د کالی بندری ښار ته تلل لاره اغزن دیوال محاصره کړی، خو بیا هم د افغانانو په ګډون په لسګونو زرو کډوالو هوډ کړی چې له دې ځایه به بریتانیې ته اوړي. دغه کډوال هره ورځ هڅه کوي چې په هغو لاریو کې پټ شي چې د انګلیس کانال نه بریتانیې ته ځي. په سلګونه کډوال د کالی په شاوخوا ځنګلونو او شاړو ځمکو کې کیږدۍ وهلي. دغه ځوانان د ښه فرصت په هیله چې بریتانیې ته لاړ شي په ناوړه وضعیت کې ژوند کوي. د فرانسې جمهور رئیس ایمانوئل مکرون د سه شنبې په ورځ د کالی کم ته ورغلی و. مونږ په هیڅ ډول اجازه نه ورکوو چې په دې ځای کې ناقانونه شبکې رامنځته شي او وده وکړي. مونږ په هیڅ ډول اجازه ورنه کړو چې دلته یو بل د ځنګل کمپ جوړ شي. کډوال او مرستندویه رضاکاران په پولیسو تور لګوي چې د کډوالو سره تشدد کوي. 22 کلن افغان کډوال چې خپل نوم نه ښیي له دریو اونیو څخه د کالی کمپ کې اوسیږي. کله چې پولیس موږ ودرولو، وی وهلو او وی ډبولو چې ویده وو، نو زموږ خیمې یو وړلې، وی څیرلې او په موږ یې ګاز وشنده. موږ یو وخت ان تر 10,000 کډوالو پورې د کالی د ځنګل په کمپ کې شپې سبا کولې. د فرانسې پخواني ولسمشر په 2016 کال کې بلدوزرونه ولېږل او دغه کمپ یې وران کړ. اوس مکرون تر هغه هم کلک دریځ غوره کړی او ټینګار کوي چې کډوال باید له کالی څخه د کډوالۍ نورو مرکزونو ته ولېږدول شي. د کډوالو ځینې خیریه موسسې د کډوالو په وړاندې د تشدد په احتجاج کې د فرانسې د ولسمشر سره له کتنې انکار کړی. دا واقعا له واقعیتونو لرې او یو ګام په شاتګ دی. دا چلند ځورونه بلل کېدای شي. اوس مهال د برېټانیې سرحدي کنټرول په کالی کې د برېټانیې او فرانسې ترمنځ د یوې موافقې په اساس کیږي. برېټانیا وایي د کډوالۍ ډېره دقیقه پروسه لري او ټینګار کوي چې د کډوالو په مرستندویو پروګرامونو کې په نړۍ کې یو تر ټولو لوی مرستندویه هیواد دی. بلخوا د جرمني د کورنیو چارو وزارت وایي په 2018 کال کې په هیواد کې د راجستر شویو کډوالو شمیر له 260,000 څخه 180,000 ته راټیټ شوی، خو د کورنیو چارو وزیر وایي چې اوس هم د هیواد لپاره دا شمیره ډیره لوړه ده. برېښنا عمرخیله د امریکا غږ آشنا تلویزیون واشنګټن.